اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د پی ٹی وی نیشنل پېښور پروګرام حیا عل الفلاحنا تاس سره مخاطب یم زمونږ د پروګرام نننۍ خیستا موضوع د رمضان المبارک فضیلت چونکی سو اورځې پس د رمضان المبارک با برکت او د رحمتونو میاش را روانه ده نو غواړم چې خپل ناظرینو ته د رمضان المبارک چنت فضایل وړاندې کوم حضور اکرم صلی الله علیه و سلم مبارک فرمای چې رمضان المبارک میاش هو شهر اوله رحمت ده هغه میاشتہ چې اوله عشره د رحمت او وسطه مغفرت دويمه عشره چکه مد درمیان والا عشره دا اغا د مغفرت تا واخره عيدكم من النار او اخيري عشره اغا د هور نه او د جهنم نه د خلاصي ده ناظرینو درمزان المبارک میاش د د رحمتونو میاش دا د برکتونو میاش دا د بندګانانو د مغفرت میاش تا دا د حضور صلی الله علیه و سلم د امه د غمخوړې میاشت او د میاش د حضور صلی الله علیه و سلم د امتانو د جهنم نه د خلاصي میاشت او د جهنم نه د نجات مونډلو میاشت په دې میاشت کې د جنت اغه دروازې اغه کلاويږي او د جهنم چکم دروازې وی اغه بند شي ناظرینو د میاشت د رمضان مبارک دا دیر زیاته برکت نه کده او برکت نه کبول نهي چې دا هغه میاشتہ چې د دین نسبت الہ العالمین ځانته کړي زکه حضور علیہ الصلاتو والسلام فرمایي چې دا دری میاشت رجب شعبان او رمضان د رجب میاش حضور علیہ الصلاتو والسلام فرمایي چې دا زما د امتانو میاشتہ د زما د امتانو میاشتہ او شعبان المعظم حضور علیہ الصلاتو والسلام فرمایي چې شهري دا زمامیاشتہ زکه په شعبان المعظم کې به حضور علیہ الصلات والسلام ډیر زیاتې روزی بهم نیولې او ډیر زیات عبادت بهم پکی کول او محبوب فرمایدہ شعبان میاشتہ زکه بهتري چ په دې کې شب برات راځي او بیا رمضان المبارک په بارک حضور علیہ الصلات والسلام فرمای چې دا رمضان المبارک میاشتہ شهر الله ویلی شوی دی یعنی دا د الله میاشتہ پدې کې الوه العالمین جل جلاله خپل بندګانانو باندې خصوصي رحمتونه کوي خپل بندګانانو ته خصوصي د رحمت په نظر باندې ګوري او دا هغه مبارکه میاشتہ چې پدې کې زیات تر آسمانی کتابونه هم نازل شې وې چې په هغه کې زمونږ او استادو چې کوم کتاب دې قرآنی عظیم الشان اغه هم پدی میاش کې نازل شوه دی د لوح محفوظ نه اسمانونو ته چې قرآنی کریم اغه هم پدی رمضان المبارک کې په 27 وې شپ باندې اغه نازل شوه دی نو دا میاش دا ډېره د برکتونو او ډېره خولي میاشته د رمضان المبارک رمضان المبارک د کی اغه انسان رحمتونو او برکتونو حاصلول شي چکوم انسان پدی کې روجي اونيسي او اگر روجي نیول يوازي د خوراک او يوازي د سکاک نه نه بلکې هغه روجي د غيبت نه اغا د چغل خورينه او کم چې فحش کارونه دي د هاغينه پکې هم ځان وساتي نو البا دغه انسان چې کم نينو د روجي اغا مقام او مرتبه حاصله کی ځکه حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای چې حضور علیہ الصلات والسلام او فرمایل چې سید الشهور شهر رمضان چې د ټولو میاشتو سردار اچکما دا اغا د رمضان المبارک میاشتا یعنی دا رمضان المبارک دومره بهترین میاشتا دومره برکتناک میاشتا چې دین میاشته حضور علیہ الصلات والسلام د ټولو میاشتو سردار او فرمایل او بیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام محمدی حدیث مبارک کې فرمای او سید الايام جمعه او د اورز چې کومه سردار ده نو هغه جمعې مبارک ده نو ناظرینو د رمضان المبارک میاشتې د تمام میاشتو سردار او ویل شو نو دینه معلومیږي چې د رمضان المبارک میاشت ډیره د برکتونو او ډیره خیسته میاشته بیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام به یو بل حدیث مبارک کې فرمای چې کله رمضان المبارک داخله شي کله چې د رمضان مبارک ورونبې شپرا شي نو وی الله العالمین جل جلاله چې کمه د جنت دروازې دی اغه کولو کی اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنه کله چې رمضان مبارک داخل شي نو د جنت چې کمه دروازې دی اغه کولو شي اوس د جنت د دروازو د کولا ودلو مقصد څه دی دا غي مقصد دا دی چې دا انسان او دا بندګانان چې کوم دی په دې باندې رحمتونو دروازې کولو شي پدی با باندې دی رحمتونه راورېدل شروع شي تاسو ګوري زمون پر رمضان المبارک په عام اورزو کې په عام اورزو کې درسته خان او ګوري او پر رمضان المبارک کې درسته خان او ګوري دغه د الاله العالمین جل جلاله رحمتونه دی او بل د جنت دا دروازو د کلاوی دل مقصد داده چې خپل بندګانانو ته د مغفرت دروازې کولوش د بخنی دروازې ورته کولوش یعنی الاله العالمین جل جلاله معمولی معمولی بانه خپل بنديګانانو د پار غواړي او اغیته چکمنینو بخنه نصیب کوي نو مقصد دا چې داغته د دا جنت دروازې کولوشي بیا مهوبر صلات و سلام دی حدیث مبارک فرمای چې وعلقت ابواب جهنم د جهنم چې کومي دروازې دی اغا بندي شي اغا مقصد او مراد تنه د دې چې د جهنم دروازې بند شي نو انسانان بندېګان زیات تر ځان د ګناهونو نه اوساتي زیات تر اغي چې کم نه په عبادتو کې مشغول شي زیات تر اغي چې کم نه د الله طرف ته متوجي شي او وسلسلېت شیاطین او د دې ته د شرکشه شيطانا چې کم دي اغا اوتړل شي را بند کړې شي دغه مقصد او مراده دي چې بیا بندګانان د گناهون نه او د ډیر زیات دغنه چې کم دي محفوظ پات شي اوس به یو کسوي چې یرا داخو بيام خلق پکې گناهونه کوي لګي پر رمضان مبارک کی زیاتره نو علماي کرام د دې جواب دا کوي چې اغه د زکه په ګناہوںو کې پرمځان کې بازیک مستطلا کیږي چې اغه په د یولسمیاشتو کې دومره ګناہوں کړی وي چې اغه دغه عادت ګرځېدلې وي دغه عادت جوړشي او اغه دغه د وجنا د اغې نه بیا منع کیدې نشي نو ناظرینو درمزان المبارک میاشت د ډیره زیاته برکتناک میاشتہ دیردا برکتونو میاشته د کې خپل ځانونه هغه د الٰه العالمین جل جلاله باندې او بخي او خپل ځانونه د الٰه العالمین جل جلاله بارگاہ ته چې کوم دین او عاجزان جوړ کئ महوبلی صلوات و سلام فرمایي چې د رمضان المبارک د میاشته د برکت نه زما په امت باندې پینځه انعامات کیږي زما امت د پاره یعنی زموږ استادو د پاره الاله العالمین جل جلاله پنځه انعامات هغه ذکر کړي دي او هغه پنځه انعامات مونږ تاسو ته الاله العالمین نصیب کړي دي په هغه کې اولنۍ دادہ چې یو دا عظیم انعام دی په منګوتا سباندې چې حضور علي صلوات و سلام فرمای چې دا روزedar چې کوم د خلی اغا د اولګي بوینده د الاله العالمین جل جلاله تا د مشقنا همز زیاد خواخده دویم نمبر حضرت علی الصلات و السلام فرمای چې د انعام زمونږ د پاره د رمضان المبارک د میاشتداري چې په دغه میاشت میاش کې زمونږ استادو د پاره فرشتي اغا د مغفرت دعاګان غواړي او زمونږ استادو د پاره فرشتي د الہ العالمین جل جلاله هنا د مغفرت سوالونه کوي دریم نمبر دا چې الہ العالمین جل جلاله د رمضان المبارک کې د رجو نیولو والا کس لپاره جنتونه خیستکې او جنتونه ورلا داسې خیستکې چې اغه طبيع ال تکی حضور له سرات والسلام فرمای چې الہ العالمین جل جلاله اغه فرشتگانو ته وای چې دا جنت خیستکې او خلکې او دیتہ زما اغه بندګانان رازي چې کوم په رمضان المبارک کې زما د رضا لپاره په پا صحیح طریقہ باندې روجی نیولې وي نو داهوم زموږ د دا پاره یو غټ انعام دی بیا رسولم نمبر حضور علیہ الصلاتو والسلام فرمای چې پدې کې سرکشا شیطانان او تړل شي نو چې سرکشا شیطانان پکې او تړل شي نو بیا بندګانان هغه په خطرې کې باندې د الله جل جلاله عبادت وکي او, او زیات تر ځان چې کم دین او هغه د ګناهونو نه او ساتي او بلعظیم انعام پکې داده حضور علیہ الصلاته والسلام فرمایي چې د ټولو نه غټ انعام پر رمضان المبارک کې هغه داده چې کله د رمضان المبارک 29 و شپه راشي کله 9 و شپه راشي او یا د اخترش پراشی چې کومه د اخترش په وینو په اغه شپ باندې الاله العالمین جل جلالو د رمضان المبارک د میاشتې او د اغه وجود د برکت ته وجنه الاله العالمین جل جلالو خپل تمامو بندګانانو ته مغفرت نصیب کئ او ټول بندګانان چې کوم دین او اغه بخي نو د رمضان المبارک میاشت د ډیره زیاته برکتونو میاشتہ امید ده چې دا الہ العالمین جل جلاله نبسوال کو چې الہ العالمین جل جلاله زمونږ استادو په زندګی کې د نصیب او ګرځي او الہ العالمین مونږ ته د دې میاشتې سمره برکتونه دی اغاهم زمونږ استادو نصیب او ګرځي درمزان مبارک میاش چونکه دا د تمام میاش تو سردار ده او بل دا د تمام میاش او سردار با اولی نوی زکا چې د دین نسبت د الہ العالمین جل جلاله سره راغله ده الله ورته خپل میاش ویل ده چې الہ العالمین څنګه محبوب علی صلوات و سلام ته خپل محبوب ویل دی حبیب الله ورته ویل دی نو اغم د تمام انبیو سردار ده نو دغه شانتي درمزان مبارک میاش تم الہ العالمین خپل میاش د زکه حضور علیہ الصلوۃ والسلام په حدیث کې او فرمایل چې سید الشهور شهر رمضان چې دا رمضان المبارک د تمام میاشتو سردار ده او د زکه د تمام میاشتو سردار ده چې په دې کې ليله القدر رازی چې اغا د زرو میاشتو نه بیت د زرو شپونه بہترین شپڑا او پدغ شپکی الہ العالمین چې په دې ټول رمضان کې سمرا کسان د جهنم نه آزاد کړي نو پدغه یو شپه باندې د اغه په ډبل باندې اغه چې کم دینو ازادای دی نو ناظرینو د رمضان مبارک د میاشه د چند فضائل او بل حضور علیہ الصلات والسلام حدیث مبارک ته چې حضور علیہ الصلات والسلام مسجد نبوی کې وو او اغه مبارک منبر شریف ته تشریف راوړل او صحابه کرامو ناشتي حضور علیہ <سؤال> صلوات و سلام منبر شریف تختو او اغي چې کم دینو دریزل امین ویل نو پاغي کې ته تاسو کو صحابه کرام نو دا تاسو ته نه او شو چې تاسو دا امین ویل او ویل دریزل نو یو پکې داو چې حضور علیہ صلوات و سلام وفرمایل چې کو جبرائيل صلوات و سلام را تو فرمایل چې کوم یو انسان باندې میاش د رمضان راشي او هغه په الٰهو العالامین باندې ځان و نه بخي نو وی هغه انسان دی حلاشنو زر صلوات و سلام فرمای چې ما په باندې امين وایلو نو ناظرینو د رمضان مبارک میاش را روانه ده ټول په الله جل جلاله باندې خپل ځانونه وبخي او په دې میاش کې خصوصا بالخصوص عبادت ډیر زیادو کوي الٰهو العالامین نا دعاده چې زمونږ استادو رمضان مبارک په خوشاله باندې نصیب وغرض یې والسلام